د هانګ کانګ په هوایي ډګر کې د سه شنبه په ورځ مظاهره وروسته له هغه په تاوتریخوالو واوښتئ چې مظاهره کوونکو له پولیسو سره نښته وکړه او د الوتنو بهیر یې وځنډاوه. جمهور رئیس ټرمپ دا یو ستونزمن حالت وباله او هیله یې څرګنده کړه چې هر څه په آرامۍ پای ته ورسیږي. د هانګ کانګ مسئله ډېر سخت او ستونزمن حالت ته رسېدلې ده. وګورو چې څه کېږي. خو زه هیله من یم چې هر څه ښه شي. هیله من یم د چین په ګډون د ټولو په ګټه وي. جمهور رئیس ټرمپ د سه شنبه په ورځ وویل دی خبر شوی چې بیجنګ له هانګ کانګ سره په پوله کې پوځیان ځای پر ځای کړي دي. ده پر ټولو غږ وکړ چې خوندي او آرام واوسي. خو نوموړي د هغه جنجالي لایحې په اړه څه ونه ویل چې د هانګ کانګ مجرمین چین ته انتقالېدلی شي. مخالفین دا لایحه د معترضینو د نیولو او همدارنګه د هانګ کانګ پر دیموکراسۍ د لا تیری په هدف بیجنګ ته د ډېر واک ورکولو په معنا ګڼي. په میلیونونو کسانې د جون میاشتې راهیسې مخالفت کوي. خو جمهور رئیس ټرمپ د تجارت او اقتصاد په برخو کې د چین په وړاندې څو ګزارونه وکړل. چین ځان جوړ کړی، غوره کار یې کړی دی. خو د څو کلونو لپاره یې زموږ د پیسو او د سوداګرۍ د نړیوال سازمان په ملاتړ زموږ هیواد لوټ کړی دی. وروسته دوی د سوداګرۍ د نړیوال سازمان له قوانینو ګټه پورته کړه او زه مهربان یم کله چې وایم له حالاتو نه یې ګټه واخیسته. ټرمپ همدارنګه چین تورن کړ چې خپل پولي واحد یې د ځان په ګټه انحصار کړی، هغه څه چې بیجنګ یې نه مني. پر واقعیت ولاړې څرګندونې دا دي چین د تبادلې قیمت نه دی انحصار کړی. لکه څنګه چې د پیسو نړیوال صندوق د خپلو تیرو کلونو په راپورونو کې ویلي، د چینایي ین د تبادلې ارزښت د چین له اقتصاد سره ثابت دی. بنا دا په بشپړه توګه غلطه ده چې ټرمپ وایي چین د ین د ارزښت په ټیټولو سره د خپل رقابت توانایي لوړوي. ترامپ وویل امریکا د چین پر وارداتو د تعرفو په لګولو سره په میلیاردونو ډالر ترلاسه کړي دي. خو نوموړي د سه شنبه په ورځ اعلان وکړ چې د امریکایي مشتریانو د خوندیتوب په موخه د دسمبر تر نیمایي پورې پر چینی محصولاتو د نورو تعرفو لګول ځنډوي.